مورنۍ ژبې ته د عقیدت پيرزوينى لکه خوشبو به خورو مدامه عهد کړي لکه خوشبو به خورو مدامه عهد کړي د مورنۍ ژبې خدمت په خپل ځان فرض ګڼم لکه خوشبو به خورو مدامه عهد کړي د مورنۍ ژبې خدمت په خپل ځان فرض ګڼم څنګه چې نورو جبوزه موندلې مخکې تلي داسې وستا د پرمختګ د پاره هڅه کوم دلته چې ټول نصاب پښتو شي نو خوشاله بشم دلته چې ټول نصاب پښتو شي نو خوشاله بشم څنګه چې انګريز ته ټول نصاب په انګريزي کې راځي ځکه خپل ځان واخلم قسم دی چې خپل ویاړ ګڼم کرانه چرته څوک پوښتنه کړي چې کم سبق وي اکثر له یو نیم د پښتو دشمن دا هم وایي چې مړه پرېږدی د پښتو نه بلا څه حاصل کړئ ډېره خفه شم خپل ځان به کلک پښتون بولي خو ډېره خفه شم خپل ځان به کلک پښتون بولي خو نه لیکل د پښتو زده وي او نه لوست کوی شي که بل پښتو وایي نو هم ورله پیغور ورکوي که بل پښتو وایي نو هم ورله پیغور ورکوي چرته کې ساينس وایه مړه چې ډاکټر جوړ شي د مورنۍ ژبې دښمنه داسې نشي کېدی که یو انسان د مورنۍ ژبې ډاکټر جوړ شي د مورنۍ ژبې دښمنه داسې نشي کېدی که یو انسان د مورنۍ ژبې ډاکټر جوړ شي نن اباسین چې د خپل نوم سره ډاکټر لیکلی یا خو به ولي یا پښتو دې بام ته ورسو نن اباسین چې د خپل نوم سره ډاکټر لیکلی یا خو به ولي یا پښتو دې بام ته ورسو ته به ساينس وایې منم ته به ډاکټر جوړ شي ته به ساينس وایې منم ته به ډاکټر جوړ شي ته به د ګل پښتونخوا هر مریض نفیس واخلي دغه غریب اولس به اتروړي او ښه به نشي دغه غریب اولس به اتروړي او ښه به نشي ستا د پښتو تاریخ به سر وخوري انګلیش به وایي ما ته به هم وایي چې ایسه خاص مزه یې نشته ما ته به هم وایي چې ایسه خاص مزه یې نشته ای چې په ژوند کې د پښتو انتخاب چا کړی دی لکه غنی لکه رحمان لکه حمزه او خوشحال لکه غنی لکه رحمان لکه حمزه او خوشحال دی کنن پیژنم نو صرف د پښتو په وجه د مورنۍ ژبې خدمتو که بیا مخکې ګوره ته به سپوږمۍ شي ډاکټران به ستا په سوري کیني لکه غنی لکه رحمان لکه حمزه او خوشحال دی کنن پیژنم نو صرف د پښتو په وجه د مورنۍ ژبې خدمتو که بیا مخکې ګوره ته به سپوږمۍ شي ډاکټران به ستا په سوري کیني نن اباسین که د غره ویره نه کړي شور کوي دغه طاقت دغه قوت ورله پښتو ورکړی نن اباسین که د غره ویره نه کړي شور کوي دغه طاقت دغه قوت ورله پښتو ورکړی ای مور او پلار دواړه پښتانه لرم دا نشي کېدی مور او پلار دواړه پښتانه لرم دا نشي کېدی چې پردی ژبه زده کوم خپله پښتو هېره کړم مور او پلار دواړه پښتانه لرم دا نشي کېدی چې پردی ژبه زده کوم خپله پښتو هېره کړم زما بچی کنن پیدا شو سبا زده کړه کوي زما بچی کنن پیدا شو سبا زده کړه کوي مونږ ورته پهل د انګلیش او د اردو نه وکړو تر ته به انکل پلار ته ډیډي ما ته مما وایا ګناه د مور د اول زده کړه د هغې نه کیږي تر ته به انکل پلار ته ډیډي ما ته مما وایا ګناه د مور د اول زده کړه د هغې نه کیږي کتاب را واخله د پښتو تاریخ د هډه ګوډه کتاب را واخله د پښتو تاریخ د هډه ګوډه اخلاص دا اولول او دغه شعر ته فکر وکړه نورې ژبې زده کول که لوی کمال دی خپله ژبه هېرول بې کمالي ده